زمون پچم کې د یو خان خبرې غړې وړې زمون پچم کې د یو خان خبرې غړې وړې زما پزړه کې درمان خبرې غړې وړې د تکبر کې چې زمانه بل سو خپل نشتا د تکبر کې چې زمانه بل سو خپل نشتا زمون پچم کې د جانان خبرې غړې وړې بل شیر چې د دلتوب خبرې بل دلت سره کوي د دلتوب خبرې بل دلت سره کوي رقیب دلت د جانان دلالي هر وخت کوي او جادشاه درمان ته یو شیر ډالای کوم چې زه یم پښتون په پښتونخوا وایم یم زه د بونیر یم په کوګا وایم یم زه یم پښتون په پښتونخوا وایم یم زه د بونیر یم په کوګا وایم یم په شاعرانو کې د خوخي شاعر ایدرمن خان زه په تا وایم یم او یو غزل سره شریکوم چې خپل پریدی د پردو سره رښتې جوړوي خپل پریدی د پردو سره رښتې جوړوي د اواز خلک په کورونو کې لانجه جوړوي د دې تاوی ماوی نه تنگ رااله موس کمړا د دې تاوی ماوی نه تنگ رااله موس کمړا د اواز خلک شاعرې په سپېڅلې جوړوي او دا منم چې محبت د مور او پلار سی وایي او دا منم چې محبت د مور او پلار سی وایي زکه بچی له خولې ځکه خرشتې جوړوي ریوار پچغه आवाजو کوي سخی لورا ریوار پچغه आवाजو کوي سخی لورا رقیب ظالم د جانان لاس له ګتمه جوړوي ریوار پچغه आवाजو کوي سخی لورا رقیب ظالم د جانان لاس له ګتمه جوړوي او زه خو کوم نه نه مشاعری راغلم یو غزل به سره بلم شریک کما چې په حقیقت وینالې ټول ځان نماز غو خړل په حقیقت وینالې ټول ځان نماز غو خړل د چا د بار دینن زخر او کسو خړل کړي د خپل نک پر دې خري پر دې خو بشي کړي د خپل نک پر دې خري پر دې خو بشي زمکه تو خړې تاسو مکه پسر